اشنا ته منې چې داسې دوکان به په غره کې جوړ شي غر د پاسه یا په غر کې دننه داسې دوکان نه منې که نه راځه چې درته وښیم دا ګوره غریزه علاقه ده ښه ډېر په اوچته دا ځای دی او پخوا به غر و اوس پر باندې کورونه بازارونه او البته دغه کار یې ترې اخیستی ګوره ډېر په ښکته دا چڼې راخېجولې ده او غرونو د پاسه به یې داسې ښایسته کورونه لارې او دغه دیوالونه دا کوڅې تاسو وکته هماغه د غره د تیږې نه اوس هم دا جوړ شوي دي دلته د ډیکوریشن کم پیسونه چې د هغې یو دوکان یې جوړ کړی ولې چې راځئ د سیلګرۍ دی ګوره چینک پیالې او یو شی او بل شی ډېر ښایسته دوکان یې جوړ کړی دی وګوره بار په بوټو کې هم خپل مشهورتیا لپاره شی نه ایښي دي ټول خورین شی نه دي یا به خپلي یا به چینه نه راځي څه چل دی خو لکه ډېر زبردست ځای کې دوکان جوړ کړی او سیلګري راځي شي نه پکې ګران بلا ګران دي دا وګورئ هغه د موبایلو ډبي نه دغه لوبیا موبیا هغه ډبی دی پرې کړی دغه یو شی یې جوړ کړی او یعنې چترۍ ته یې جوړه کړې 40 یورو د دې شیانو ریټ دی واړه واړه شي نه 10 یورو ګوره د دې ټولو د تېخیم خو دوکان یې ډېر ښایسته ځای کې نه منلو خبره ده چې یو غریز ځای دومره آبادېږي بیا پکې داسې دوکانونه او داسې خلک او ټول سیلګري راځي سوداګانې پکې کوي ځان سره یو تحفه یا یو نښې په طور وړي چې یاره وګوره زه خو پلانکي ځای ته سیل ته تللی ډېر یو ښایسته ځای دی دلته میوزک هم ما پرې غږ بند کړی هم دی د دوکان کې میوزک لګېدلی او دغه ګوره پیالې او دا نور شیونه مینه جوړ کړي دي هر یو چې وګورې نو 10 او 15 او 20 یورو د یو شي ریټ دی کافي ګراني هم ده که وګورې خو خیر سیلګرۍ ځای خو د مستۍ ځای نو هلته خو هر شی ګراني کار دنیا هر ملک او ډېر ښایسته دغه ګوره موټرو کې چې خلک ځوړندی یا خپلو کوټو کې کور ډیکوریشن دپاره یو شی نیموړي او دغه ګوره ټینګاني پرې کړي دي موبایل و ډبي مبي ګورې خیال خو هم شته که نه والا دغه شي نه دا چې کوم په لاس جوړ دي دا ګوره دا پکې ډېر ګران دي چرګان مرغان یې جوړ کړي دي ما مخکې هم دا ځای خولی و زما په خیال خو بیا یې درته یو ځل خیمه او ډېر یو ښایسته دوکان هسې مقصد مې دا دی چې سیلګرۍ نه دې خلکو څومره کار اخیستی دی خیال مې شته په غرونو کې لارې کوڅې لکه هغه ځای چې د چا ول سوچ نه ځي که نه دې خلکو ونه کار اخیستی دی پوه نو ښایسته ځای او تاسو را سره خپل نظر کمنټس کې هم شریکولی شئ او بیا چې چېرته موقع میلاویږي ښایسته ځای نه به دله ښیم فی الحال خدای په امان